سب دار ته وای چې تاسو امبولانس ارنج کوی د خدمت فاونډیشن تاسو چارجز اخلي یا دا فری ارنج کوی دا د خلکو ته وای عوام ته وای بسم الله الرحمن الرحیم شکریا الخدمت فاونډیشن خیبر پختونخوا امیر جماعت اسلامي سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب اور صوبائی صدر الخدمت فاؤنڈیشن جناب خالد وقاص صاحب اعلان کرے دے چی چمرا دا باہر ملکون لاشون راضی آغبا الخدمت فاؤنڈیشن پلو کورون تا فری رسائی جی پتہ بھائی اس سے چارجز نہیں چمرا ایمبولینس کے الخدمت فاؤنڈیشن خیبر پختونخوا کی دی آغا دورج اوشپا مسلسل په خدمت کې مصروف دي او الحمدلله نن خدمت فاونډیشن مشکومیت په ځخیلا په تعاون سره مشکومیت یو لاش را ورسېدو په ډېر خطرې قرار ورسېدو چې د اسلام آباد نه راتلو چونکې اسلام آباد جدا نظم دی خو د خیبر پختونخوا نظم دا فیصله وکړه چې د اسلام آباد هم څومره لاشونه دي په دې طریقه باندې څنګه چې په خیبر پختونخوا کې لاشونه خپل کورونو ته رسي دغه شان دی به د اسلام آباد نه د پاکستان د ګوټ ګوټ نه به الخدمت فاونډیشن هغه لاشونه خپلو کورونو ته په باعزت طریقه را رسي او فری آف کاسټ د دې به هېڅ چارجز نه وي دا زه د دې میډیا په وساطت سرپرست یم چې د دې هېڅ چارجز نشته جی دا موږ سره ولاړ دی د الخدمت فاونډیشن ایمبولینس ډرایور دی د صوابۍ سره تعلق ساتي دنه به تپوس کوو چې څومره دوه لاشونه راوړي دي او فرسٹ ٹائم باندې سواد ته دی راغې د څه وایي بسم الله الرحمن الرحیم موږ په اول ځل باندې سواد ته راغلو او دا 24 ګنټې موږ په جوګه باندې چې سوا خو سو کال کوي ان شاء الله موږ به مکمل لیول لزان رسو جی خلیل احمد دی ټیم کې موږ سره ولاړ دی د الخدمت فاونډیشن جنرل سیکرټری خوازخیلا دې څومره ټیم ورکي او د الخدمت فاونډیشن نه څومره رضاکار څومره ټیم ورکي بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم بندم د الله پاک چې بخون کې مهربانه دی او وایي د یو شعر نه به شروع کوی په ژوند کې هغه وخت د کار شي سړی د انسانانو چې په کار شي سړی جی الله پاک فرمایي کنتم خیر امت اخرجت للناس تاسو غوره امت یې تاسو د خلکو لپاره ویستلی شوی یې نو موږ چې د دې امت کې راغلی یو موږ الله پاک ویستلی یو د دې خلکو لپاره د دې خلکو زموږ خدمت کوو د پیدایش نه واخله بلکې موږ د پیدایش نه مخکې الله پاک په دې امت کې پیدا کړی یو او د دې امت کې د پیدا کېدو سره الله پاک موږ ته ویلي چې تاسو ما د خلکو لپاره ویستلی د خلکو لپاره موږ ویستلی شوی یو نو موږ به د مرګ پورې چې د خلکو خدمت کوو او ان شاء الله سلیرش ګڼډې چې دی زموږ به ان شاء الله خدمات او سلیرش ګڼډې موږ دې خدمت ته تیار یو هر قسم خدمت مالی جانی ان شاء الله هر قسم وخت موږ دې الخدمت فاونډیشن کې دې هغه ورکو او بای مرز دې زموږ ایمبولانس د خیبر پختونخوا تقریبا 91 ایمبولانس دي په خیبر پختونخوا کې هغه ټول 24 ګڼټې بیزی نو دې لاش او ستو کې کله نه کله لک ټایم لګي او الحمدلله پرون چې کله بیا زمونږ 10-23 نمبر دی دا خدمت او دا تاسو میلاوالی شي او په هغه وخت کې تاسو ته په سوبې په هر ځای کې چې ایمبولینس موجود وي هغه تاسو ته پرووایډ کولی شي نو په صوابۍ کې موږ دا ایمبولینس میلاو شو او ملګري زمونږ د هغه ځای ته لاړو او د هغه ځای نه اسلام آباد ته او اسلام آباد ته بیا دا لاش په دغه طریقه باندې جاز پکې لیټ هم شو چونکې لینډینګ ټایم چې هغه 10 بجې وو او 10 بجې چې کله جاز لیټ شو نو 4 بجو ته خبره لاله نو شکر الحمدلله چې نن دا لاش خپل کور ته راورسېدو لوگوں نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور ہمارے آنے والی ویڈیو کے لیے بیل آئیکن پر ضرور لازمی کریں